بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم سامعین، پروگرام تحفۃ سحر شروع شو اور نن دې پروگرام کې من د بهترین پښمنی نشاندهی کو۔ سامعین حضرات، حدیث مبارک کے راضی سردار دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی، نعم سحور المؤمن التمر، وی خو پیشمنی مبارک پیشمنی د مومن اغا قجوری دی۔ نو قجوری که یو سړی ځان له پیشمنی کی استعمال کی او نور ورسره استعمال نه کی نو ټیک تا، دا کجوری بهترین پیشمنی دی۔ او که سړی نور څه استعمال کی، روټۍ وخوري او سالن وخوري، چیوس کی او دو کجوری درې کجوری په دې نیت استعمال کی چې دیتا حدیث کې بهترین پښمنۍ ویلې شوی دی، نو امید دی چې دا به هم د برکت نه خالی نی۔ لہذا دا یو څو شپې دي او په دې کې د دې مسنون اعمالو خیال ساتل پکار دي۔ الله دې موږ له په دې د عمل توفیق نصیب کی۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔